الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا بذكر الله وتطمئن القلوب صدق الله خالقنا العلي العظيم درش شرف اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد حمد ثنا دي فاكر دي قال سألهم جل جلاله عمنا مالو فقرآن عظيم فاكر وفر من آياتات الذكر قوي لدي سرقتات تا دزلو سكون حاسلي جي دزبند بخوند أخي لخراك ولكشاك لناس لولار زخا اللهم جل جلاله فقران فاكي وفرمين ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما ند في ذكري مگر جنات والإنسانان دي دي شده فارا شده خاص ما عبادته محترم دوستانو الله جل جلاله انسان فدار كم دو طريقو فدو اندازه جوړ کړی دی سیو بدنی دی بل روحانی دی انسان ته کچیره په بدن کې او دار کم ځای زخمی سی یا غزای خراب یا بیمار سی الله جل جلاله د دې انسان لپاره په دنیا کې طبیب ګرځولی ډاکټر یې ګرځولی چې هغه به د دغه انسان علاج کړي دوا به ورکړي مرض وختمی مګر په بدن کې دننه کم بدن د دغه شیله وجه د حرکت کې ظلم کې زندگی کې هغه روح دی روح زما ستا په پښتو ساده پښتو کې له ساره هغه روح دا نه په دوا جوړیږي نه په بل شي جوړیږي نه په خوراک سمیږي نه په شک سمیږي روح دا بس جب دا الله جل جلاله فأذكاره دا الله جل جلاله في عبادته مشغولة كيف مترم دوستانو فدنیا کی دا تصوف حضرات دا یو قانون در جدلی چی تو تورسی اول لوار با قلبی روح دا قلبی اذکار و تعالی فناس ترکی بیا روحانی اسکار طرف نه تکي
بیا با اخفای بیا با زمری او است کسما سار دی اصل کسما دغه اسکار بعد ساروح زمر زنده دی والله جل جلاله زمر نزدیری وحد زکن زمندی چې سپین په اخر سل بیبه نفروتی فرشتی با دا جنت دا خوبل یا دا جنت دا خدار کم یا رنائی و کرکن پستوک با نظر و سراوی چی دا نت زید راوز دا روح با داریک روزی بلکل با لکه انسان چی تو پای دا شی واقع دا اللہ سروز دی راوی اگر انسان خوشحالی چی کم گناگار انسانی اگر روح تا راوز دا روح تنما راوز پا دی چین کی یا دار کم عذاب یا یو قسم که د جهنم د خیرونه یو شیر ښکار کی بعض مفسرین محدثین لیکلي دي چې جب ازرائیل علیه الصلاه والسلام اخفل اخوندی زمور واچ راکشی په زخ زور راکشی تر خلی راړ بیت کی لکه تر خلی راړ بیت کی لکه انسان په عذاب کې پټ کړي چې کوم روح د الله جل جلاله په اسم مبارک د الله جل جلاله په احکاماتو کې ته برابر وساتي او روح به داره کمې لکه کشنا لکه چې له موره پیدا سي د شپې صفایي روکې په کپړه کې راواخلې ستې ته صفا ستني نوې زانګو نوې کالۍ نوی سیستم نوی ترتیب باندې کښې خلق د دغه کشنا لکه مبارکي ته راروان ستا د روح مبارکي ته به فرشتې یو بل ته مبارکي ورکوي مبارک موسا د خیر او د رحمت روح مر روان کړ دی وجه اسمانو دا څه مثال نن سبا انسان په زړه کې سکون نه لري سوچ دماغ په لمانځه کې نه وي په عبادت کې نه وي یو عبادت هم دا د الله جل جلاله په احکاماتو برابر نه وي ولې بدن خو هغه بدن دی سوچ وکړه لوی لوی مفسرین حضرات لوی لوی شیخان لوی خلیفه گان حضرات لوی لوی مشایخ حضرات وصل ژوند لري هغه په سکون باندې ویدیش په سکون باندې خوري په سکون باندې چی هغه دا جهانم چېرته هغه جهانم چېرته نه کلنګ وي نه بیچه وي نه د دنیا د کاروبار سوچ وي نه د دنیا په کاروبار کې ځان مشغوله کړی وي که ځان مشغوله کړي الله جل جلاله نه هېروي څه وجه ده اغه خپل روح خپل سار د په دښه باندې برابر کړته غوا الله جل جلاله تر نظر او الله جل جلاله فرمای چې کوم انسان ما ته یو ګام راکړي دا انسان د درې تر ور زیاتره فرق دا ګوره چې کوم انسان ما په صحیح معنا یو ور یادې دا هغه انسان په ورځ سل ور او یا ور او علما کرام په نظر یادو چې کوم انسان د زړه له اخلاص ومانته پر مځکه باندې سجده لږ استر لږې دغه انسان به قطعا ناکامه نه شي په رزق کې بهم برکت وي په کور کې بهم برکت وي په اولادو کې بهم برکت وي د زړه به هم په سکون په راحت وي ډېر خلک هر څوک چې و دنیا کې ځان سپارل د الله جل جلاله لپاره ځان لري کړی د هغه انسان خوب هم نشته پریشان هم وي په ډوډۍ باندې هم خوند نه اخلي بچه یې په اوبو باندې هم خوند نه اخلي له وجې د دې د خپل روح خپل سوچ خپل عقل دا په د مسافرۍ په ژوند کې په هغه شي کې بده کړي چې هغه بېکار دی انسان په کار نه وي ورځ په قیامت چې محشرګاه جوړه شي شپېلۍ اوسي انسانان پورته شي ژوندي سي روان شي دا غرونه دغه مځکې دا به خپلې سونې قرې نور سیستمونه نه کیسه کیسه کمچې ډبرې دا به د باندې هم غورځوي هغه به د دنیا خلک شي و هغو ته به ژغر کوي و هغه دنیا باندې چې کوم به حب دنیا چې کوم انسان د دنیا سره محبت ډېر زیات دی الله یې کړی دی
كل خطيئة داد هار خطا سر نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي هذا دبري هغه قیمتي غمیان دا به نارې وروي چې زه دغه یم اوس نو ما واخلم زه به خپله دندې کې ستاسو درسره ووتلم دا اوس د قیامت په ورځ به دا خلک څه وایي نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي چې ورځ په قیامت به دا خلک فرمایي چې د دنیا ژوند یو بل ته به مخ وروړي چې هایا ویشتیا د دنیا ژوند خالي یوه ګنټه وله چې ما ته په دنیا کې یوه ګنټه تېره کړل ابل ورته یا نیمه ګنټه وه ابل ورته یا یو پاون ابل یا یو منټو ولې دا هغه په مقدار کم ول یو په داره کم سوچ په داره کم تنس کې تکړه دی چې هغه الله جل جلاله یې روي ګورو مونږ سره مدوستار الله جل جلاله دین پسو شاخو باندې پیدا کړل دین پسو شاخو باندې ژوند کړل د عالم د مدرس د دغ سړي دا کار دی چې یو نوی نیال نوی درخته دغه په صحیح معنا باندې دغه کشواغه وکړي په صحیح معنا باندې اوبه وکاږ سیستم ورکي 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 غټه کړي غټه درخته جوړکړي یعنی شنو تعلق دا لغة علم جنجول كي تلو علم فأداء فأخلاق كي راوز دا علم دا مدرس دا كار دا تصوف على سكار دي تي كم انسان پا دنیا كي دا دنیا و تعروف تزام مصرفة كي دا دنیا و تعروف تزام كي تصوف على بيادا كار دا دغ انسان زلو ورزون دي كي روح ورزون دي كي روح تاكتور كي زلو تاكتور كي ويرد روبا سي سب د الله غیر پکشي د الله یاد پکشي د انسان ګان نه خطا کیږي نه یې مرګ ویل ډیر لوی علما کرام دا چې دعا کوي و یا الهي ورس په قیامت د علما کرام او د لوی لوی تصحف او د شیوخ محدثین د ذات من افورته کې یو بل فرمای چې یا الهي دنیا د فتنی ځای د خپل نبی علیه السلام فرمایي ما په خیر په عافیت د دنیا دروازه در نیولم خلیفه صاحب مبارک هغه بیا فرمایي وای چې کوم انسان ډیر و الله جل جلاله ته ځان نږدې کړي په زړه کې الله الله اذکار وي روح یې ژوندی وي زړه یې ژوندی وي اگر انسان په دغه خوشاله دی چې زه زره دنیا لار سم الله جل جلاله په سترګو باندې وایم چې کوم ګناهګار انسان هغه دا وایي چې یا پرودګار څخه مال یو کال ژوند نور مړی ما دې یو شل کاله نور ژوند مړی ما یو پنځه میاشتې نور مړی دی نبی علیه الصلاة والسلام څه چې هغه ازرائیل علیه السلام راغی نو نبی علیه الصلاة والسلام تفصیل ما کړ نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي چې توسل الله جل جلاله ته فرمایي چې ما زه څومره زر دردم دو شپېته درې شپېته کاله دا خو ډېر لږ دي بیا جبرائیل امین راغی الله جل جلاله نبی علیه السلام ته فرمایي چې الله جل جلاله فرمایي وللآخره خیر لک من الاولى دې دنیا نه ژوند بهتره تا ته هغه دنیا ده بس که زیاته ځان مزه لور راځي بیا نبی علیه السلام ورغه الله جل جلاله او بل خبر چې کوم انسان لهغو خلیفه ګانو څخه لهغو شیوخو لهغو علماو څخه ذکر وایي اذکار وایي بیت وکړي د هغه انسان روح ژوندی وي زړه یې ژوندی وي ورځ په قیامت چې څه ټیم و دغو جنتیانو کې دی ناست وي دا نور خلک ټیم ناست څوک به لا نورو جنتیانو ناست بیا الله جل جلاله ورته وفرمایي چې ای جنتیانو ما چې تاله څومره انعامات سمر نعمت سنم در کرده پا جنت که تر در نزیاش بلغت نعمت در کم جنتیان برتای چی یا الهی تر در غم بلغت نعمت ستا در جنت کسی کم نعمت سنمی اللہ جلل رفو مجتول علم اسلام و مسلمان آنوانی ہوئی چی تر در نعمت ستا یا الهی
الله جل جلاله اعلان وکي ستاس زياده ولا زمان اخوات ما تمر تکولي زنم نصي خوشاله ام تدغت نعمت نست په دنیا نه په دنیا کې نه پاتې د دنیا تری ور نعمت بلغت نعمت دغت نعمت نست د الله جل جلاله یو رضا من جده د الله جل جلاله کوم انسان رضا کوي د دنیا غت نعمت در هر نعمت خوش نعمت وذا الله جل جلاله ذاك ذا ذا بتسمي ذا بتسنكو نمذا مخو فايدا منسا روزي نسو فايدا نسا زكاة كو فايدا نسا حج الأرض فايدا نسا وبكوتش إنسان بايد شفكم كلكي فلولايكي فبل كلكي فبل كلكي دهار كل أخفل أخفل عالم خليفة معلوم آل وقت مجد الله خليفة صوفي لا تلا غلق صوفي هذا ذکر دنیا زلو بدی زندائی خوان بدر کئی منز بخوان در کئی روزا زکاة حج عبادتان بخوان در کئی دنیا کار بکئی بگر تب زلو کی بذکر تب اللہ اللہ تا ہے زلو بدی زندائی خوان بدر کئی زندہ بخوان بار اگر دنیا گور اللہ جل جل ہر انسان لکھل غفلت خیر وطا کم انسان دا اللہ جل جل غفلت دے دنیا اللہ لگر انسان دا جان خم خطا اسوا اگر جانیم خطا اسوا دغه انسان چې کوم انسان ته رضامندې د الله نه سملاو هغه انسان به دومره په جهنم کې وسو چې دومره به کمزوري وي کتابونه لیکي اوس دا بدرن اول نه جوړونګ راوځي ډېر نری دومره به کمزوري وي دومره به کمزوري د شفاعت باب بیا دغونه کمزور استفر نه جنت راوځي بیا به د اوبه د حوض کوثر په اکی بوله می د الله د با خپل صورت مبارک به تر سم بیا به راوځي جنت ها مگر بیا به هم د جنت هم خدا خبر دا سره د جهنم چکر ونه د چکر هر انسان باید چې د الله جل جلاله نوم د الله جل جلاله له علما او د خوارج کوم چې علما ځن دي دغله منی ونه تاسو د سره سي بد مپسي وایست خلاف مکیزین غاڑ از ما خلاف از نور علماء خلاف سیر دراز دا علماء خلاف مکیزین دا حفاظ کرام دا شیوخ آزاد دا محدثین آزاد دا مسجد خلاف دا مدرسی خلاف فنام امسایا قریب دوست دا خلاف مکیز دوستو اللہ رہے دا یا ستا خستام سایز اندوی ایسائیوی هم پا خلاف مکیز دا همسایه سره الله دی دا مسافر سره الله دی دا عزیز القریب سره الله دی دا علم ولا مسجد ولا مدرسه سره الله دی ګور الله جل جلاله په ځان مقابله نه کیږي په وترن دوستان وخت راشي یو مسله په مشک ډیر زیاته ده هغه دا د مسجد په منبر پر مخ حیا وي چې موږ چې سنجاو چې پر کم دی سنجاو کو پر هغه ځای به سر پریمې سر ولاړ پکې دا مسله ده دا سنجا جایز نه ده دغه انسان چې په کوم ځای باندې وکلي بیا ترې ولاړېږي بیا به یې څوک ګامه اخلي هلته به یې لوټ شیل ته نیولي مګر دا ډېر تکلیف کار دی اوس علما کرامه اسانتیا ده کله چې علما کرامه اسانتیا مجلس راوته هغه وایي چې کوم انسان دې پر کوم ځای ناست وي چې څه پې پارې وسه دی د درې وار دا غاړه ټینګې تازه کړي یا د درې وار ټینګ پوخ وي چ کوم په نړۍ کې ولاړ هغه وبدي هغه به موزي پر به خالص دغه انسان مکه پریشان مړ لري دا په موږ کې ډیر ده هر انسان د کوشش کې د دغه څه لپاره واخر زوان الحمد لله رب العالمين ووري امين الحمد لله رب العالمين وعلى اله وصحبه الذين خلاص العالم اللهم اعز الاسلام والمسلمين وانصر جيوش المحر وجعلنا عنهم واخذ الكفر واليهود والنصارى ومن وعلا اللهم شتت شانهم اللهم فوقك يا ابنهم اللهم دمر ديارهم اللهم دمر اخبارهم الهي ذي الشرد وبركات بندي يجيب هذا المنزل وبركات بندي يا الهي فتمام عالم الاسلام ومسلمان من رحمك فالفضلك كرمك الهي سمر عزيزان كربان من الدنيا رب السيدي ودقاد طول فرحال من رحمك طول قبرون ومنورك يا الهي سمجد فرحال من رحمك فرمز بند خصوصی در رحمت نظر وکی در رحم نظر وکی یا الهی یا الهی رس پا کامت در نبیان علیہ السلام شفاعت را نسید کی رس پا کامت در قهار لنظر رتا وساتی یا الهی سمر عالم اسلام و سمران بیماران کپ کورو کپ پتالوک بیالا خود شفای کاملا
عاجلة دائما مستمرة وتبارك يا إلهي فأخبر يا رب أن أقبل التوفيق نصيبك هذا يا رب أقبل التوفيق نصيبك دع عبادتني وعدتي من وتاتك إلهي كيف أخبر ذلك فعبادة من قبول من ذر وجزئ فأخبر ذلك فقبول من ذر وجزئ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذريته برحمتك يا رحمة Thank you.